امریکای ته کې وی체ل طالبانو سره د سولې د خبرو بهیر چټک دي پلکې کې چې پدی ورستیو کې امریکایي چارواکو له طالبانو سره په خبرو پوښتې او طالبان د توازوي چې لږګړې نه لاس واخلې خو اساسې پوښتنه دا چې ایا په دغو خبرو کې پاکستان هم وندلري او ایا د پاکستان لمرا سفرته کې د شت طالبان د خبر لوپار حاضر شي په سن خبرونه کې قربانې بس کو چې په دې خبرونه کې را سره ملمن دي لیکوالو سیاسي چارو کارپو خغلې غرزه خوخهږي لیکوال د ملی اتحاد غړې خغلې فضل الرحمن اوریا د ولې چې د قانون څخه د ملاتړ اتحاد غړې محمد حمایون او د سیاسي چارو کارپو خغلې گلبت خان مومن تاسو ټول سړي مشي بس خیرغه اوریا سپیل کې تاسو سره اعظم څه فکر کوي چې پدې وروستي کې په قطر کې له طالبانو سره خبرې روانې دي او داسې ویل کیږي چې د پاکستان د دا سخبراټي داري مشر شجا پاشا هم قطر ته تللی دی څه فکر کوي چې پدې خبرو کې پاکستان هم داخلي ویل کې پاکستان ورختا دی چې دی باندې پاتې نشي ځان په قطر ته ورسولو له اجازه ماته تمرکز به وکړنی تبصره مولره په 200 یوم کال کې کوم وخت چې پرواز مشرب دی پاکستان رئیس جمهور د ته مجبور د ته بوښ اخطار ورک کچیر په اصل مونږ سره همکاري او مرسته و نه کوي مونږ په پاکستان د هجر قرنته وليګو پرویز مشرف یو نظامی سړی او دا اخطار غته ساده اخطار نو پاکستان دغه اخطار قربان څټ باندې د مجبوریات پر بنسټ باندې له امریکا سره او له افغانستان سره شکلا همکاري شروع کړل شکلا له 2000 یوم کال نه راپېښه تا اما پامل کې په پا ماهیت کې نه ل امریکا سره همخاري وکړل نه ل افغانستان سره او د پاکستان همغه خصمانه پالیسی و تیرول سکلو نو کې هم د امریکا په مقابل کې هم د افغانستان په مقابل کې اما په دی ورسته یو چې هم نړیواله ټولنه د درکړل چ نور پاکستان د دوی لپاره یو همکار نه ده بلکې تر اخرې پورې دغه د وګونی لوبتا ادامه ور کوي نو همدا بنسټ د چلېوي خنړیواله ټولنه په دې متقید څوله چې د افغانستان ستونزې نظامی حل نه لري بلکې د سیاسي خللونه او د خبرو اترو پر بنسټ حل سي او لبل خو په دې باندې متقید سوچ پاکستان عامل دی بحران د افغانستان کې او عامل دی خوشنطي او بدبختۍ دا نو کوشش وکاو چې پاکستان باید حاشيته بوزي او سرل دي چې پاکستان حاشيته بوته عربستان سعودي هم حاشيته بوته او زين نور زو کنه صدیننه افغانستان کې څو بحر دی افغانستان کې حاشيته بلل د خبرو لمبړانه پړاو بشپړس یعنی په دې باندې موافقه اوسله چې طالبان ول لپاره له دفتر جوړسی اما اوس د خبرو دویم او دریم پړاو شروع کیږي پاکستان پوس چې دوی په هاشا کې دي او د هاشا ټوپک په پاکستان باندې د سچولو باندې په کانفرنس کې هم ګډونونه کوي اوس دوی کوشش کوي د ډیپلوماټیک لارو نه داسې حل زل پېل کړي دي تر څو پراتلون ک پړاونو کې ان په دویم پړاو دریم پړاو څلورم پړاو کې پاکستان رول ولري مګر زه فکر کوم چې امریکا او پاکستان تا هیڅ کله په دې پروسه کې خاطی او تېن کونده رول هغه څه چې پاکستان وکړت هغه باورني چې مګر پراتلون کې پروسه کې ممکنه ده زمونږ پول نور گاونډي وادونه ډېر کامرنګه رول ولري په دې پروسه کې پوریا څه بوس اصل خبره ده چې کله چې پاکستان په هاش کې یعني په دې خبرو کې هیڅ نقش او رول نه لري که لچوسامابل نه دن په امریکا په پاکستان کې پیدا شوی بتابات کې وجل شو هغه نو رسده مطبوعات توجه پاکستان ته شو ټول په دې باندې پوښیږي چې پاکستان څنګه غوښتل په دې روسي کې نیوزیک مجله یو ریپورت خبر کړه چې په دې ریپورت کې مکمله تشریح شوی دی چې طالبان څوک دي څوک سره مرسته کوي او پاکستان سره هدف لري دوی نه اوس څه فکر کوي چې ریته طالبان وو ځین مشران په خپلواک توګه لاړ شي امریکا سره خبري وکړي آیا پاکستان به اجازه ورکړي دا پاکستان پاکستان د افغانستان دی رقابت په ډګر کې یو وزنای میدان یو وزنای لوبهار نه ده چې د امریکا په مقابل کې د لوبکوي دلته نور هوادونه دي په ځانګړي ډول چین ده چې د چین موجودیت په دې لوبکوي او د چین موافقه په دې پروسه کې حتمی ده او پاکستان د چین لېرادې له پوسنه شرایطو کې بهر کار نه کوي اوس کې نه کولی چې چین مخبل اراده پاکستان باندې تمه شوې د پاکستان طریقه چن... مخته نه شي چین مستقیمه په د بون پکن فرانس کې اعلان او چې د شانګهای سازمان حاضر د منځګړي ټوب کوي او بیا ورسته لغي وزیر د خارجه د پاکستان او ول چې موږ د افغانستان په کلخ په پالیسی ته تغیر ورکو نو پاکستان د چین لپاره یو نیابتي جنمخ کې به او ده ده او چې چین او غوړي د سول پروسه کې مخ کې ولارسې د هلېر کلینټن د روسې سترګندول داسې دي چې موږ د افغانستان د جګړې او د پاکستان د موضوع په کل لچنا روس سره مستقیمه تماس کوي او سره همکاري لرو پر دې بنسټ باندې چین د پاکستان په پا غياب کې خپل پروسہ مخکې بی او پاکستان مجبور اده چې چین څخه څو کوي پایروی وکي یو یاد چین لار تعقیب کی او بل څه چې ډیر مهم ده امریکه کوشش کوي چې د پاکستان سیاسي او اقتصادي نپوس په طالبانو باندې ورو ورو لمه باندې ويسی مثلا اوس امریکا وایي چې 1000 ملیون ډالر طالبانو سره برسکوي او کنور پیسې هم ضرورت شي جرمنی او امریکای ورکووي او مخکې د قطر سید رضا ملان کړو چې د طالبانو ټول دفتر مسارف نور شین مون ورکوو دا پیسې د د لپاره چې د پاکستان او نور هیوادونو اقتصادي غیزه کمی کوي او د طالبانو اقتصادي تعاون او چې پاکستان باندې فشار نیوي پاکستان ضمانت و نخصل شفه کنه وکچیر د طالبانو څو مشرانو لاړ شي په قطر کې پیوځي چې خبري وکړي دا رازو منو چې 16 کې جګړه نملاخلی څه کنه چې پاکستان به یې کول شي مدرسین یو بل لالکړولي اول تدری ورته وي چې تګمندانې تغه نه به خپګان خط دې لازم فشار شتون لري لوبړای امریکا 500 میلیونه ډالر په باندې باندې کړل نور امنیتی او نظامی او اقتصادي کومکونه په باندې باندې کړل نور ډیپلوماټیکي بشارهونه په پانو واره دي کی امریکا واقعا صداقت لري کید شي پاکستان باندې فشار وروري چی د طالبانو مشران چې په پاکستان کې پاکستان نه لري کړی وی شي دي یو وزينه لاره ده نه د کل چې طالب مشران پاکستان نه وشړل شي افغانستان تر شي بیا مجبور دي چې یا سولې وکړي یا جګړه وکړي امریکا, امریکا په پاکستان باندې دومره فشار نه سي وروره دولت چې هر څه لو غوړي هغه بس تر رسوي یا په دې په دې رقم باندې فکر کوي نتیجه ترسيږي بل و زکه زکه چې پاکستان نور متحدین حمله لري دلته دلته لپاره نتیجه ترسيږي چې پاکستان متحدین په دې پروسه کېسته له دې پروسسره موافقتي او بل بل خوا امریکا د پاکستان د متحدینو پمرسته باندې د پاکستان نه پوز د سیاسي او اقتصادي لحاظه په طالبانو باندې ځای پکوي او په نتیجه کې دو مستقلی نیرو په حیثیت د مو مستقلی نیرو په حیثیت باندې دوی تبارز کوي او ورو ورو د افغانستان د سیاست د دا ګټه داخلي بالې منه کوم هغه له ماین فکر کوي چې کچې رپورتونو ته حکومت سرمایه‌ګزاري چې پاکستان طالبان وبنده کړي او پر رپورتونو کې ده چې رغلي خپل اهداف لپاره چې پسم کیو په خاص توګه په افغانستان کې کوم اهداف لري فکر کوي چې په دومره اسانۍ به دغه سرمایه‌ګزاري نثیر شي او اجازه ورکړي طالبان امریکا سره د افغان حکومت سره خبري وکړي بسم الله الرحمن الرحیم درنوم المنو عبد المرد یوزنته دونکو په اجازه زمو په نظر چې پاکستان کومه سرمایه‌ګزاری چې طالبانو باندې کړې ده هغه د نورو نړیوالو او د سرمایه‌ګزاری په نسبت ډیر یو کم څه د لکوس امریکا چې افغانستان ته راغلي تقریبا تر نن ورځې پر 1500 میلیارډ ډالر دا مصرف شوی دی لکهن پاکستان د طالبانو سره څومره کومکم چې کړې فکر نه کوم چې هغه ډيري پیسې وي یوازې یو یو... منزور مادي سرمایه‌ګزاری نه د امان سیب مانوي سرمایه‌ګزاری شته باندې کړې غوا کنا طالبان هغه یو ماشين ده یو ماريبه یی ماشين د چا لاست ورولې د لوړو هغه په مغه شکل استعمالي ډېر کم مصرفه او دی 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 یو صنعتي وسله ورته پوکار د چورې کې نور هغه ډوډېم د خپل مصرف نه خوري او د پاکستان د طالبانو سره ز فکر کوم چې دوی به هیڅکله د دینه لاست ور نه خلی چې دسیو قوات چې پاکستان ته خدای ورکړي ز فکر کوم یا طالبان چې هره وخت د هند په مقابل کې موږ جنگ وایسي د افغانستان په مقابل کې موږ جنگ وایسي او بل اخر شاید سوره راش جديران سره مناسبات خراب ستړي په مقابل کې موږ جنگي چ دوی د غینه لاس وخت لیدای څه امکان لري خبره دا ده چې ما په نظر د امریکانو شتون افغانستان کې تابند چې دوی د ما په نظر شخصي په نظر دوی راغلي دی ما مخکنه دي زین تکرار کړي ده چدوی راغلی دی چې په دنیا کې د سیابر قدرت چغې اسلامي هیوادوی او اټوبي وسله ورلې باید پارتنرش هڅ کلا او دوی راغلم دي دغه د پارې دی د لاس کلا چې دوی په افغانستان کې دی لاس کلا شاید د نورم پلان ولري ترڅو دا وسله واخلي اوس خپل امریکا پلان داري چې طالبان هغه طالبان طالبان خپل ما په نظر سره درې قسم طالبان دی واغه طالبان دی چې د امریکانو دخوا کچني کچني ګروپونه دي سپورتيږي پیسې ورکول کیږي ترڅو په پاکستان کې دوی ته هم معلومات ورکړي امریکایانو ته دقیق معلومات او د پاکستان په مقابل کې بعض وخت کله چې پکارده بعضي عملونه ترسره کړي یو هغه طالبان دي چې د پاکستان د ایسایډ له اصلاندې او یو هغه طالبان دي چې پزړو کې طالبان دي خو لګنجنګ یا واسلا هیڅ هم نشته ورسره ځای د موږ او تاسو خو راکم ډیر پراته وي نظم په نظر د یو ری چی په قطر کې دفتر رسمي خلاص کړي د یو طالبانو د پاره چي په پا افغانستان کې اوسناڅه او نفوس لري لیکن د ایساید مستقیم اغلاندې مڼدي یعنی ته طالبان چې په قطر کور سره خبري کوي یاره خبري روانه دي فکر کوی چې دا باغه طالبان وی چې ایساید نفوذ ور باندېونه لري زوایم ما چې تقریبا هغه اشخاص وي دغه اشخاص سمستا چې موږ تاسو افغانان د سې خلک ستا چې د اسلام د پاره د دی دین د دی پاره د افغانستان د پاره جنگ کی جنگ تر اوسه او په پاکستان پر تړل نیو څنګه کومه موینسب چاغه سې کسان به امریکای سره خبرو ته مناظر زه د سې فکر کوم نه اغوې په دغه شرایط او ازري کې دوی زکه چې د ایساید خواړه سپورټ کیږي دوی د دې تاریخي کثیر ته د ماینو یعنی د سې یو مشخص او غه په مقابل کې جوړه په مقابل کې لکه امریکایان او تو ویچ مثال مونږ وزو 2014 سم کې زمونږ ډیری یو کچته قوا په پاتې سيستاسو په خاورې کې هغهبم د تاسو په داخلي موضوعات کې لاسوان نه کوي بل اخر مونږ به تاسو نورم سپورت کوو تاسو به حکومت کې سه هم واخلې د دې په مقابل کې شاید دوی جوړو کې او دوی امریکان غواړي چې یو عزم یا یو قسمت د طالبانو خپل طرف ته کی ترڅو چې دوی وکولای شي چې نور هغه څه هدف چې لري د پاکستان په خاور کې مليکي چې هغه هغه ته نور د تیارې ونيسي او بلخره خپل خپل عملي مننه کوو هغه له خوا خوګه چې په ګر کې چې ورسټه لدینه طالبان نور څو غړي امریکا دول اس مشرویان دی اعلانو مرسته اعلانو چې طالبان زموږ دښمنان نه دي ولسمش رحمت کرزی منند د خبرو هر کله او دا په دې معنی چې د افغانان حکومت هم نور دښمن نه غني او نړیواله ټولنه چې پراس کې امریکا دا غیم دښمن نه غني بیا طالبان نور څه غوړي د لوی خدای په نامه د میزګردنوال او د ټولو نیوز او لمر د ټلویزیون ګران لیدونکو ته سلامونه وکې ای له روان د کوم ګوري موږ <تصفح> دا یو شاورونه دی یو عمل دی دا خو شوار دي چې موږ دې زمرد دښمن نه دي زمرد دښمن دي اما فکر نه کوشه دا شوار مادي شوار نه دي تر شایي ډیر خبري بیا بیا اما تر سوچ عمل عمل ته پرښې نه ځدي او عمل اغاز نسي دا ناممکن دي خو د تر خبرې ثابتي کې خو که څه به خبر نه ورنیو دا چې کله چې امریکا وایي زموږ دښمن نه دي افغانستان حکومت یې مار کله کوي یو دا چې دوی لږه لسکله نه جګړه مشروع جګړه و او بلدا چې طالبان یو سیاسي قدرت دي یاس ياسی حزب یا غندنه نو په دې معنی چې ندی نو رسنه ترسته نه د خمان دی دا ول ورځ نه مستاسو شاید سل میزم دا استاذ په ټلویزیون کې کړی او موږ ویل چې د طالبان او القایده سرحد دی جلاتن امریکایان غواړي او اغه په دوه سترګو ګوري په یو سترګو نه ګوري دا یو بل دوام دا چې په افغانستان کې د لسکلن او د سراغه پدې کې ک موږ د وسنۍ شرایطو د شاغل جو بایدن یا د سپینماني د ویاند خبري وورو دا دا منار لري چې یعنی مرده اصلي د دې سره جنگ نکول مرده نور سره جنگ کول دوی په ځمکه په عاشق په تسوي دي دا منار چې دې دې په حق و چې جنگ کړي دهستا خبره پڅه کې دلته یو امید موجود دا او چې کده په حقو نو غوته بر, بر باندې قیمتي شي وو تر پرونه تر تر دو درې ورځې مخکېستا د اف آي بي اي په چیز کې پانه کې ما و پانه کې د ملمد عمر خو جائزې موجود او لیکل شوی دا مجرم دی اوس دې لیکي او مشکل چې شاغلې کرځي او دا مو څوار تکراروم کوي دي چې دا دا شاو لیکودنه و شهر د مقدار تراتی ول چې بلامدمر افدي او ټول طالبان افدي راځي کوته خو دونن ترانسفیلډ ملي د فاو وزیر د امریکا اعلان وکي چې قاتل دي ظالم دي او په د باندې قیمت مو جوړ شوې مې نه پرځدو چې دا بایده بندي سي او ټکول سي او اولس اوس خو خوګه سبا ما خبرت نه نغلي چې دا تنا شوار نشي کيده یو خو طالبانو جګړه ته مشروعیت ورکي دویم سیاسي قدرت او تر څنګ فکر نه کوي چې د افغانان خلک د دې حق لري چې نړیواله ماکه میته مراجعه وکړي او امریکا باندې دا وکړي 10 کاله کله چې صادو خدمنان نو د دې حکومت خدمنان نو جګړه مو چا سره کوله کورونا مول تلل شي کول خلک مول بمبارته ول بیا د اصلي بمنده آزادي او ازما خبره چې مال شواردې دلته دلیل دادې موږ زرواره ویل چې دغه کورونا تلل شي به اتنسي خارجيانو جنرال پیتروس جنرال میکريستل دغه مخکي جنرال اکیمبري ورسته د وسنې هر یو راغل دی ویل, ویل چې افقوار جنرال هالند وای چې موږ ولا غلط ووسو غلطی سود نور نکو دارکو همدا شعار وو هم اجرات قبول کړی دي تر اوسه پر شاته نه راغلی همدغه دا موجوداست چې دا کړه چې شك. په دغه نمیاشته کې د بدی مذاکرات یو څه ګرم سو او دلیل دا وو چې امریکایانو غوښته چې د اسموده مرگ نو ورسته یو بل نوی لوبه را مخته چې باغه کې دا وو چې د طالبانو یو ارخ چې د القائدی سره دا ورته معاملې دی لسکا ول چې په ديرلند خبرې ټول مسایل حل کو د طالبانو او پاکستاني طالبانو او افغاني طالبان طالبانو ترمنځ اختلافات راځي دا غړي اختلافات څخه په ګټه تخص سره طالبانو ته یو شین صراغ وشو دی خارجیان چې موږ غواړو چې تاسو مشکلات حل کو oh. او الته ډېر اومده موجوده او چې منافعله خوند چې د افغانستان د امارات اسلامي لوی درستيزو او د جنگي قومانداني ټول قوا او قومندانو هغه په ډېر بد حالت کې د مرزي قرار لای چې ویل کیږي چې پرون انتقال سو او قطر ته انتقال سو د تداوی لپاره او نور مخالف ملا لا. لا نور, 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 نور لا نوریو خښه خرفاده د دې د مریض حق وسیق نو ماخص لکیږي دا غدا سلیچ مخالف مریض مفاضل اخلو چې او مفاضل په حقوقینه نگاهه داوا وکي او مفاضل غیر مسولانه باندې سوي زکه چې ملا فازل او نور الله نوري په شمال کې د شمال تلوالو د قوتونو سره چې پر راس کې پرانه دیني رابوني او قوتوره د دوستو ملتفا فعالیت کول دوی پر رسمي پروتوکول کې تسلیم شوه دي دوی په رسمي پروتوکول تسلیم شوی دی کله چې څوک په رسمي پروتوکول تسلیم شي دوی باندې نه کیدای نسی دوی دغه سیاسي خبر دی مل عبدالصالم کیفو یو سفیر چې مسؤلیت چلو دی هغه خلک اوس په داخله دي امریکایان ته بل خیر الله خیرخوا پاکستانیانو په لاس ونیول باندې کی تسلیم کی پاکستان امریکایان ته په پاکستان خبر کې ونیول دا څه فکر کوي چې واځي ملحافظل خبر نه پدې کې یو ټول طالبان بر حق ونه چی کله د امریکا د مخنان نه دی او د افغانان حکومت مارکله کوي یعنی چې زمونږ د مخنان خونونه د امریکا نه نه دا خو دا مرایل دوه مرل دي اول مراله د دې مریض په حساب نه دی هغه فلمي دغه چې ملحافظل یو باندې چې د امریکایانو باندې د دې باندې مذاکرات شروع کوه ته د نه نتیجه ته راورس دي اوس مل اخر اخر خوا چې وزیر داخله او ملحافظل چې لوي درستیز وو مل نور الله نوري چې د عمومي قمندانو د شمال عبد حق وسېګټه د استخباراتو راستهلو زما فضا یو مقرر سیو یعنی زما زیناستي و دی اغه او اوجول امامت چې مخکې داغه تاجر او بیا اقتصادي کارونه وخت وره عام محمد نبي خوستای چې د وزارت مت... عدلیه کې د ترابې معاونو دا گروپ وایټ خلاصي دا د لپاره یو گروپ ده مشورتي یا ده فعال گروپ چي ده د مذاکرات لپاره فالسي او چې دا مېس کی مشتاص ډیر ویل و ځین دوستان مخالفت کول او دا غلط خبره ده چې پداو باندې معتد په فشاري هم کول چې ملت ته باغه دملاسه بخښي او هغه دغه راس کی قرار لری دا سید نه دی مرش په قندار کې یو ته د مبارکینو سپینجر او مشراره ته چې روحاني نه هغه ته مو غاصب وایي آغا سید نه دي د نووم کې سید دی ته ناشته آغا سوي نه نه دي توه باغادي توه باغادي آغا په دې معنی ورکوه چې یعنی محترم دي مبارک دي او امیر محمد آغا توه باغا داس نور دا تایبا کا بل څوک چې ورسره دي شیر عباس تنغزای نظامی صاحب دی ډګروال دی هغه روختیا وزارت مرستیال وروختي وزارت مو سیاسي موین و بیا وروسته وزارت 70000 ډالر په هین کې تحصیل کړی دی هغه د شاوودین دلاور مولوی صاحب دی هغه مولوی صاحب دی چې هغه قزایت ویل دی قزای ویل دی د ستره محکمه د استان رئیس وو بیوگرافی دی هغه کسانو په برکار ملغه شونه په پارلمان کې وکتل هغه شخصیت فکر کوم چې دغه کسانو پر خوشحاله کیدو سره کې دوه خبرت مازیر شي جګړه و پای تر سیګ ټول طالبان به جګړې نه لاس واخلي دا د نړی ترسی مذاکرات را منسسي او دلته ډیر په پیسې ورته شو دل کیږي دا هم یو به مطلب موضوع نه دی 7000000 دولار را عاجل قطر حکومت اعلان وکړي چې موږ کوم اكو څل میلیون ډالر امریکا او جرمني اعلان وکړي چې دا نغد پیسې و... طالبان ته او... ورکړي دي بالکل بالکل دا دفتر ترکی دا دفتر ترکی دفتر شل د شه د کورونه نه نويو مثلا د مولا وبيض لا خون مولا شیر عباس استاد خو دې ولکي چې کورونه ورته نويوږي خو پیسې ته ضرورت څه چکور فکریا کوي ورته او دا دا امکانات مصارف لري نو د دې لپاره امکانات مساهید برابر سو او اوس اوسنې شرایط کې د افغانستان حکومت کا د قطر دفتر سره د قطر دفتر یو ټکی چې وزیر خارجې افغانستان وویل او ما خپل د شیخ جاسم سره اعظم د قطر نو وور دی هغه وویل چې دا یو سیاسي دفتر دی نه یو ډیپلوماټیک مرکز او نه مسونیت ډیپلوماټیک خو دې خپل ټینګار کې چې आवाज د خبرو لپاره دی یعنی دلته دا سنيڅه ده چې دوه سفارتات د یو افغانستان په نومه او په دوه بیرغه وبندې و زه دې ځینم کاندې د افغانان حکومت لپاره از مال لپاره ستاره لپاره د مطبوعاتو لپاره څه ګټ دی ګټه اجازه چې دغه آدرس مشخصي مشکل شي هغه ته مراجعه وکو یا تیمولر سي تیمولر سي خلک ولر سي خبري وکي او دا مسلې ته دغه ته ورسې چې دغه ټیم افغانان ته انتقال سي د مشتقی ولایت او د دو ورن دوستانو په شناخت کېدئ څو ورځې فارم دوه درې غونډه کېدئ چې موږ حاضر یو چې مشتقی ولایت کې دغه طالبان ملګر له حکومت دلته ځای ورکورته نور ولایت کې هم دا خبري راویسکې چې په عوامي شکل باندې ولا سوای چې موږ د دې امنیت نیسو دلته یو اومده دا خبري اعلان سو اومده ترين خبره دغه خبرې د تایید او د تضمین لپاره باید اوربن اعلان شي اوربن څو کی اوربن د قوتونه برنه قوتونه او افغانستان فوز نه کی دلته په داخل کې په داخل کې د افغانستان یو تعداد کسان چې خپل ملي ګټه ملي ګټونه شمس ګټي وینه چې خرابیزي او منافی خرابیزي اغه به موافق نه دي دلته را چې چې دغه حالت ورسیږي کله چې اربن اعلانې خاخه فکر نه کوي چې څومره یو طرفه اربن بوي کله چې بریدو نشي په افغان ځواکونه باندې فکر کوي چې دوی به بریدو کړی په مقابل کې زه ونه د رګارد د نوی نه د شپې کومه د پيول <سؤال> سوالي کې د علما دوم ول سوالي د علما دریم د ول سوالي د علما په بازار کې خو فکر نه کوي اته قل طالبان خو دیلانو کې کنه چې موږ خبر له پارازر یو خل دا هغه څه چې خو دې لاره موږ خبر له پاره حاضر شي بیا ور باندې شي دا حالت چې دی اوس رات رد ردی نه او مذاکرات را ور رسېدل دا یو پړاو دی زړه سرمونم چې دا یو تبلیغاتي او مطبوعاتي پړاو دی سیاسي پړاو بدلیږي پدی بدلی دا یې سي چې اوس دا په سیاسي پړاو نه دی چې کله بنديان خوشی کیږي کرور تنې ولکيږي پیسې ور ول کولکيږي دا خو سیاسي پړاو نه سیاسي پړاو هغه وخت چې رسمي شکل اوس کو زم د بد واد د ګنسې نوایم شیخ جزي ام دا غسه یو اعلان کړي فکر نکنه لاس میاشد کې چې طالبان سره خبرې روان دي بسره اوس اکبر آغا دلته اوس ملومات اقرب اعلان وک او دا درته وایم چې په مسولیت سره اغه یو شخص به د تل رئیس دفتر سي چې هغه د تور طرف ته هر د تایید وړ وي او زپه اطمینان درته وایلای سم ځما په ان کې چې جناب مولوی عبدالسلام ضعیف به ډیر نجدي او رزکی خپل وظیفه فقتر کې په ایس رئیس دفتره مرکزی د طالبانو اشغال ک من کوم خاغه له مومن صف کې و چې ک موضوع په ډیر ډول باندې وی چې ټول خدمات د نړيوال ټلونو د افغانانستان د حکومت لخوا ناول دي ته د خمن نوېل کیږي دفترونه ورته ورکول کیږي کورونه ورکول کیږي پیسې ورکول کیږي او په مقابل کې طالبان حتی یو ویلان نه د کړه چې مونږ دغه خبر لپاره حاضر واته تایید کړه نه ده فکر نه کوي چې نړيوال ټلونو د افغانانستان حکومت ډیر ضعف نه پرمغزي او طالبان قوت لاپس پیوړې کیږي بسم الله الرحمن الرحیم د ټلونو زو مر تلویزیون کارکونکو او د میز وملبانونو السلام علیکم ورحمۃ الله وبرکاتہ آ دا زما د فاراش ښځې زما نظر اوسما د پرادله جلیبه خبره ده چې طالبان نن امریکا په خطر کې مرکز خلاصي او د کتر حکومت او امریکا سره ملنډه راغورکی او تر پرونه پوری د مولا عمر منی او دغه قومندانانو منی 25 ملیونه یا 25 لکړلار منلي وو د دین اوس وز د څه وځي معلومیږي چې امریکا په دوه لوګو کې دلته روانه شو یوه خدای را چې امریکا باید د افغانستان ولستا جواب ورکي جواب په دې د لېبن ورکی د دې خبرې نه د امریکا د دا داسه تایید کیږي چې د طالبان چې کوم د دفتر پرنزي تا د امریکا خاص خلق دا جنگ امریکا روان کړو فکر نه کوي چې ول دوی حکومت جواب درکړي نه دا اول با اول به امریکا ځکه چې جغرافي او جغرافي کتابونه چې تاسو کول نو کتاب تاسو د حکومت نو ورېدی چې ویلې وي چې دغه بریټ طالبانو کړي طالبان تخمنان دي تصورې دي دوغه دو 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 تا دا دوغه تا تا دا وکمتمنګ ورېدلې دي طالبان ته دښمنان ویلي دي طالبان ته دښمنان ویل دي مې مساقې نو ته ویلي دي بلکاو او مستقیمه ني ویلي دي چې دا شتګر دي تر ولستان دي نه کله چې برېټر سره شوی ویلي دي چې دا د افغانستان د خلکو د دښمنانو دښمن دي چې ته خطاب کوي طالبان ته ورونه ویلي نه طالبان ته په واغ وق ورونه ویلي چې کله دغه ماملا از موږ واستو نه خبره ماملا دوی شلخه شو په واغ کې سر ټټ کو طالب اور ورکه شب د دوی معنی په مرکز کې انتحاري عملیات زیات شو د دوی هغه کداران چې کوم واغې د منځوي وړل نو په هغه وخت کې بیا طالب ورور شو امریکا به جواب د افغانستان ملت ته ورکوي د افغانستان ملت نه زه دغه ختنه کوم چې دوی د ملل متحد مرکې ته راجو راجو کیو دوی هم موضوع راغله د پاکستان د طالبانو باګلا کټاسو د فکر کاوه چې پدې پا کې پاکستان احیاںان مداخله وونکی او یا امریکا لته ونده ورنکی نو د دې طالبان څنګه کی امریکا نور طالبان هم زیګولیدي اغه راوړنډی کی امریکا په خپل وڑندکیږي پاکستان پاکستانی راوړنډی کی نو د پاکستان شتون تاسو مخکې تا ته اشاره وکړه د پاکستان د ایسای شتون په دې کی لازم او مظلوم دي دواړه ب얏 په دې کی سره دخل ووسی کی بله د طالبانو مسله کچرت امریکا دا پرګرام مخ په وړاندې بو او دا امریکا دغه خلک نه وي دغه امریکا کول شو د دې 200 میلیون ډالر او پر ځای باید امریکا دا 200 میلیون ډالر په دغه افغانستان کې مصرف کړي وي او دا حکومت خالص لا کړي وي طالب مشرالم خالص زکه چېن طالب پر ځای کترته په دفتر کې کی کینی نو دغه طالب با احمد طبناستوي او دا د حکومت مې به ترپا خلک راوستل وي حکومت اختیارات به ترپا خلکو ته ورسره دي دلته به منګ د باره به بار انتخاباته ته پر زمينه مسيده کړی وي هغه راي به د ملت واس بنګا دا امریکا نو او نه د پاکستان دا ایسا ایوا منګ ملت ته د افغانستان ملت ته د لار ور پرخي وي چې د افغانستان ملت په انتخاباته زمينه مسيده کړی وي موږ ورته ځي چې په یو څنډه کې پاتې وي چې معاملې کوي امریکا طالبان او حکومت ور باندې کوي ملت نه پختونان هم نه کېشته څو غړې نو د ملت ته و خو یې ملت ته دی دغه دی زمن بدبختي د حکومت او د طالبانو دغه د چې د یو هم ملت وجني فکر کوي چې حکومت د ملت په سرنويش باندې دوه چرخوي ویچي ملت نه چا پختونان نه کوله وس حکومت قصه کې څوک نیوي امریکا خپل کار طالبانو سره مخته وړي چې حکومت هم داخلي وي کې زو فکر کومه چې حکومت دی کې داخل دی ورسره اما فکر نه کوم چې حکومت ډېر زیات ورختاوي په دې مسله باندې مطلب دا مداخله زو په دې خاطر مې غوړم چې حکومت کې یو تعداد اشخاص د کوشش کوي چې پراتون کې انتخاباته کې دوی نشي دتلی میدان تا دګر تر راوټی نشي نو د خپل دګر دراوټلو په خاطر ملي دوی د هڅه کوي چې موږ وځ د امریکا په ځاريه باندې امریکا سره پمراسته باندې موږ د طالبانو سره دا کړی مخ په وړاندې بوزلکا یو نږدې مثال ګورئ چې نککه امریکا وځ د حکومت کوم چارواکي دسيواله تروستي چې وځ انتخاباته خوب بم نه ګوري نور زه فکر کوم نو کومه د ديشي زه کوي فکر نکوم چې د خپل لوی غاخ نه د حکومت حکومتي چارواکو لپاره کله چې طالبان ته دفتر ورکول کیږي مشانه غوانتنامو نه خلاصې دي پیسې ورکول کیږي فکر نکوي چې دا په خپل حکومتي چارو وخت یو غوښ وينور طالبان موږ دوه مخکیو ته ملګری اشاره وکړه موږ په درې کته بورې کې طالبان درو یو غل لرو په نوم د طالب یو واقعي طالبان درو چېغه سرپل سب د جهاد په خاطر بدلې یو طالب چې هغه د پاکستان او امریکا او د برتانیایي ساي طالب دی د یو څلور لپاره په قطر کې یو غل شو بل ایديولوژیک فکر لري بل هم د پاکستان سره دی شو خبري چا سره کوي حکومت سره کوي دا مقصد <متحدث> هم دا غره د 10 خبري د چا سره کوي بل د 10 پاکستان زو د 10 مخکلي <متحدث> طالبان ور ډله غړم آمدو سنې طالبان چې کوم په افغانستان کې عملیات شروع کړي د ډیر ډله نه غاړه نه په پته غوډري کټګوري کې د کومې دی غلطي د ایديولوژیکي خلق دی او کډ پاکستان د پاکستان او د امریکا خلق من کوم منځه کې وریاست مسله دا ته راځي وکړه چې امریکا دا خبره کوي چې دښمنان نه دي حکومت مرکلې کې فکر کوي داغه ټول راسکار چې پدې لاس وکولنو کې وجلشي وي طالب سره د جګړې پونوم د دې کورنۍ تبای چوک جواب ورکړي دومره خلک چې پینتاری عملو کې وجلشي وي دومره خلک چې په بمبارتون کې وجلشي وي دومره خلک چې په نورو مسایلو کې وجلشي وي د دې جواب به چوک ورکړي زه فکر کوم چې امریکا او معمولا سیاست کې دایمي دوست او دایمي دښمن شتون لري هرلهزه سیاست کې ممکنه ده چې ډېر نه یې نه دوست په دښمنه تبدیل شي او هرلهزه سیاست کې ممکنه ده چې یو اشته نه پزیر دښمن په دوست باندې تبدیل شي امریکا طالبان او جماعت طالبان او نور متحدینو لاس کل په افغانستان کې جګړه وکړه او امریکا شوارده و چې دویبه تروريزم په افغانستان کې نه بودی او د طالبانو شوارده و چې دوی ته د امریکا سوا کو نه پرش پلوډون وباسي ترغه چې د ځو کوونه نه ويستلې د خبري اترې نه کوي دوه اړخو په شاسو له هم طالبانو خپل شرایط عمل نه کړل هم امریکا خپل شرایط عمل نه کړل په بل مرحله کې دښمنی شاته پري خودله او یو بل ته سره لاس ورکړي چې برسې ته دې موږ تاسو دوستان یو او د امریکا په پا پالیسي کې هیڅ وخت دایمي دوست او دایمي دښمن شتون نه لري نو په دغه مرحله کې دواړو خوا په دنه نتیجو رسیدل چی د جنگ د حلారణ ده او د جنگ پربنسټ باندې نس کوله چی یو بل مغلوبه کی او یا یو بل لموبین سخیوسی <applause> وریا صاحب کچه <applause> د امریکا پالیسی کی دایمي دوو سودایمي دوخمن شتون نه لري اوس د افغانستان د حکومت پالیسی شو د دوی پالیسی ماغه شو چی دا چی پروند پرون, پرون حکومت د امریکا سلپ صد دوستو ممکنه 500 500 دوست بي او ممکنه دغه معیار د اعتماد چ په 500 فیصد په دې دولت ته اعتماد وو 550 فیصد دا دا نور هم پراتنګی کټاسفی کوي فکر کیږي حکومت هم د افغانان حکومت هم قضیه برک شو تر پرونه پوري امریکا دوسه طالب دښمن وو او طالب دوسه شو امریکا دښمن دا تاثیر کوي د دولت په موقيف او ترتب باندې تاثیر کوي تاثیر است شه دا دولت د لري کال شعار ورک ک کمیسونه جوړ کړل مصالح کمیسونه جوړ کړل د دې لپاره چې د سولې پروسه دوی به رهبری کوي دوی باید مدیریت کی او هميشه ویل شدا افغاني پروسه ده او دلته ما ورته ویل شدا افغاني پروسه نه ده تاس피ه دي نو دولت غختل داراخبري کی او دا مدیریت کی او نړيوالو نه غختل چلو دوی سره مرسته باید وکوي دا چی لاست میاشتي altitude د دی دولت په غياب کې کی. مذاکرې کیږي دولت تنه خبر ده کومه تاسې خبريو حتی دخل پکې نه ده راهبري کو نه نور خو بيخ نه لري مديريت هم بيخ نه لري نو دو دولت بل ته حاشيه کې پات سويده ده او د دولت هغه مقام او منزله چې په خول امریکایانو سره ول نه اړېواله ټولن سره او هغه مقام او منزله نه لري مګر دا لمړی پړاو ده په دویم پړاو کې په دویم پړاو کې کوچني مخکده خبرو شروع کیږي oh. اوروبو رو دولت رول کم رنگ کیږي مګر په داسن د چذاب د سولې د پروسی مديريات په غاړه وقلیه به رهبری په غاړه وقلیه ممکن یو خوشنۍ تداخل وکړي او یو خوشنۍ کم رنگه واند ورکي دولت په دې پروسه کې او هم دا رنګه نور سیاسي ځواکونه او نظامی ځواکونه چې په افغانستان کې شتون لري په بل مرحله کې د دوه وانډي هم او رول و مقام و جا جا او مقام او ځای او ځایګا دا مشخص سي او چې ډیر مهم دا پر دې نږدې راتلونکي کې د داس باندې ځنونه مشخص کېږي چې حکومت سمو کې باید د امریکایو نو طالبانو تر مابين داس باندې وسی او الته باید سن او قوانين او معیارونه عمل کی پالیسی مجرد چي د دزبنده زونونه استعمالي پيدا تثبيتيږي نو هر څومره چې د پروسام وختزي همغه مراد دولت ونده د دولت رول د دولت اوتورټا هم په افغانستان کې هم په سیمه کې او هم په نړیواله ټولنه کې کمرنګي کیږي یعنی په دې معنی چې په کوم سیمه کې چې الټا اربن دی لانیږي یعنی دزبندي لانیږي حکیمیت او حکومت او دولت عمل تکامېږي نو طالبان نفوذ دي تیږي په دې معنا چې ممکن 6 د سیمې یو رارس شي او فکر نکوي غوازی دا... او غونګسي چې کډل چې پوزین پاکستانی رسنوی چې د خبرتیا ډیر رنگ ورکول کیږي چې ګواکې یو شمیر سیمې په مکمل توګه طالبان تاسپانل کیږي خو چې جنوبی او شرقي ولایتونو ته اشاره کوي د کډکیږي ځکه چې دا عام تاسو اشاره وکړي زنونه تثبیتي فکر مې کوی چې زمينه برابر وي نه نه د داس باندې زورو نه په تثبیت سي او البته جداګانه معیارونه وي چې چه... دولتی زوکوونه باید سوکې دی ناټو زوکوونه باید وکي او دولتی زوکوونه کوم جګه کې دې سیمه نه باید عمل نه غا تخليق دولتی زوکوونه هغه سیمه نه باید راو وزي دی ناټو زوکوونه باید وزي او آلته باید طالبانو وسلول زوکوونه فکر میکو چې داب یا دواره تقریبا موازی قدرت غوندي راځي هم طالبان په فکر نه کوي چې دلته خپل نړیواله ټولنه د حکومت پختلندین لاندې سل پسول کې حکومت ولسمشر ځان انتخابي دا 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 او ولسمشر غني څنګه چې خلکو راي ور کړی د اخلي قدرت 20 یعنی پیپل اړه لا باندې چې تر پرنوپری افغانستان خلکو ته دوښمن ماریفي کړي وو او کورچه یو حکومت او یو دولت او یو سیاسي حاکم ٹیم ده حکومت او دولت متشکل د مامورینو څخه پدې او صرفه وزر مامورین د د قانون निजामونو کې هم و پراټرونکو نشمو نو کې به هم بي چې کوم مهم ده چې دا سياسي حاکم دي دا چې دا لاس کال دا دولت رهبري کوي دا په تاسف سره بيدو چې دا د سولې پروسه کې یو خلوبغاړ نه په دې تیرو درې کلونو کې په تیرو لاس کلونو کې د جنگ پروسه کې خلوبغاړ نه او عامداران د بیا راغونې وباسازي اوریا فکر نه کوي چې دا د ټونزي کلی امريکايي سره وزه ک باندېان په قانټانا مو کې ل امريکايي سره حکومت کار اقدامات کولې چې ل اثر تلل ارشکمه او کچیر د حکومت خلوبغړی وکړ هرڅه د کولای oh. شو دا چې حکومت په دغه ډګرونو کې خلوبغړی نه و په بل مرحله کې په بل مرحله کې زموږ په ان باندې او سنۍ سیاسي حاکم ټیم دغه سیاسي لوبوه قربان کیږي او د سیاست هاشیت لګول کیږي ګډه دو نو څه فکر کوي چې حکومت په انده کتسونو پات کېږي نو حکومت څه دولت به وي تنه سیاسي ټیم به قرباني شي او نووي سیاسي ټیم به دولت خو معلم دی مامور دی خو تبه خپل ځای کې ويار مزمن د داد قاضي د سوک چې پراس کړي پراس کړي د قربان کیږي یانه د دې خبر قرباني امدا ده ټیم دی قرباني امدا ده, ده او د دې قرباني په نتیجه کې حیواد دصول ثبات او بیا رغونې خواته جامونه وچتري من کوم خو له ماین ما بیا هم ما ماغه پوښتنه تر از مخکې چې مونږ اوربند باسو کې او داده چې پاکستان کوم اهداف چې په افغانستان کې لري ولکي کې چلو اهداف دي چې د تبايداس یو قدرت وداسه دولت وي چې هميشه د غوترشا ولاړو یو ضعیف حکومت او ادارې دلتي وي ځکه هغه هین سره په جګړه کې د دوښمنه ده نو فکر کوي چې پاکستان په پا دوم راسانې سره نارڅ په ويدان پريد او طالبان تبو اجازه ورکي چې ځاي حکومت سره یې شې سولې وکړي د څنګه ذمہ پر فکر سره پاکستان په وانستان کې هر وخت وړي نفوس ولري لیکن اوس فیلام شرایط کې د وړي په هر شکل سره چې د لوی دیو چې د پسرغه لای دا او د پدی باندي پیج د ماخوري کنن مې ک سباوي منظور امریکا نه منظور امریکا دې د ورورېچ په هر قیمت شي د بېد افغانستان نووزلکه مخکې چې یوړې اتحاد جماعیر شورې په افغانستان کې شتون درلود دې دو د دې نډه ریډل چې دا بل اخره ماتم را رسيږي او دوی په هر شکل چې وو د هر چ شي نه استفاده وکړه د دی اسلام دینوبنا د دی وسلینه د د استخباراتي تبلیغاتونه د هر چ شي نه استفاده وکړه بل اخره د دې مجبور کړل د امریکا حکومت کله به ته پا وښی چې لرستان د افغانستان نه خارج شي اوس کله چې امریکا دلته راغله دوی په دې باندي پیږي چې دا کننوي کسباب دوی په پاکستان ته را رسيږي او هغه څه چې پاکستاني په پداگاونډي هیوادو کې لري چې اټوم مسله ده هغه بده مونږ نه اخلي او بل خبره ده چې امریکایان د هند سره هم خبرې خړي دي څواره دوی وزیر خارجه چې هن طلاټ دی دوی په دیغه باندې هم غږیږي چې کچیر ته دغه ساله دغه اټومي وسله یعنی انتقال سي انډیا ته ورکولې سي او انډیا د دې په مقابل کې د امریکا هغه څو ومني چې امریکا ورته وایي افریقا نه کومه هیڅ پدوم راسانې باندې کیږي چې دغه اټومي وسلا او نواخ سل شي پاکستان دا اساني نه ده لسکاله افریقا په افغانستان کې 500 میلیارډ ډالر مصرف کړو او تر اوسه پرې دومره اسکار دلته ورکړل د پ پا... تاسو نه یبولي لاس کاله بنورم تیریږي خو دوی بدی هدف ته ځان رسېږي هم د امریکا چې امریکا یو وخت کله پاکستان له لاس اور کی کچیر د پاکستان د لاس اور کولو خبره وې پړي رسا نه سره په پا پاکستان باندې فشار راوړل شوي هم نه کوړي یعنی کوم رقم فشار مور م... م... اوس سبب لا د نالته پیدا شو بوره... ډېر مهم ده غدي چې امریکا د پاکستان ته د لاس رسېدو په اړه یا د پاکستان ته د ننوټلو په اړه یا निजामي عملیاتو د په اړه یو طرفه ایران دی پت امکان لري بل طرف ته انډیا ده چې غايز کل اجازه نه ورکي بل طرف ته چین ده یوازنی مملکت افغانستان او چې پاتیو او ډېر ضعیف اقتصاد درلود دلته دې خپل اړدي جوړوي سي او هغه څه چې دی غاړي فکرونه مې مشكله دي نه په پاکستان کې ډېر نفوذ لوداس ویل کیږي چې د پاکستان د استخباراتي د 50% کارکون کې امریکای فکر لري د ترول شي د سینا ده یو انسان کوي چې د یو مملکت اجنسی لیکن طریق غذای پوری چې د پیګ چې د ماده وطن یا د ماده هوا ته کې غټه ده ان اوروست بیا دی نسې کوجه طریق اندازي پر 50000 زره کسان خپل هوا ته خرچ کی چې پاکستان نه نه امریکا دی دا دا نه منم زما په نظر سره په امریکا په پا پا پاکستان کې نظامی اډي درلودلې طریق وخت پر چې کله په افغانستان کې دا سي اډي تر لاسه کړلې چې هیڅ څوګي پختنه نشي ترې کولای او هیڅ څوک په دې باندې نپيږی تر کوم وخت خبرې وکړو چې د افغانان حکومت په دې مسله باندې پويشي وي چې دوی طالبانو سره یو نتيجه رسیږي موږ بیکار کیږو شاته د استراتیجک تړون بيخل اصليک نکړي و چې اصليک کی کنه ای کریګورای لاسلیک ټول هیوادونه په دنیا کې که ترکیا د کعودي د کجاپان د ک قزاقستان د ک قرغیز د کوم ځای نه چي چی چې چی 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 چیرته دې امریکایان اډي موجود دي مکرې دي نه چې امریکایان الټراس او پروتوکول مزاکيږي چې په دا دا دا, دا شرایطو تبر عزیز ما خاورته ازما په داخلي مسایلو کې به ګوتې نه وې د ما د هوادوبل هواد ته تهدید نکوي او ما سره به د مينځک دي اراضی په حساب په متر مرابه باندې به ما ته دومره پیسې راکوي کله چې دا ترون لاستی چې به دوی راځي لکه افغانستان ته اول امریکایان راغلي دي لاس کاله دل تشتون نه دي اوس موږ او تاسو د قرارداد په مورید کې څه چوری چې د قرارداد یا پروټوکول باندې راځي یو په مسئله راځي فکر کوي مثلا ولسیجرګم یا وقوه د دولت خلک او مثلا راي ورکړي د خپل استاد ليګلي ولسیجرګي ته یو و اسلواله ډل سره چې لاس کله کې په افغانستان کې په جګړې باندې بوختو هغه سره امریکا په قطر کې خبرې کوي پیسې ورکې او بنديان خوشی کوي ولسمه شر د دین निजाम یا د هیوا یو ورځ ورته دوست وي بل ورځ ورته دښمن وي د خاص تاسو واستازبنه و چې د ولسمه سره په دې مسایل باندې خبر ده کنه ارز درم از ما په نظر ګورم ما مخکې ور ذکر وکړلو امریکا شاید په دې یو خبره چې جو بایدن کوي چې مونږه طالبان د مونږه دښمنان نه دي په خپل طالبانو کېم نفاقه چې یعنی اغه په دوه ډلو تقسیموي د خپل یو غړله چې د امریکانو سره لړه لوی غړله چې د پاکستان سره پاتې کیږي او نورم خپل جهاد تیدامه ور کوي یو دویم خبره ستاسو کوي د ډاکټر دا نجيب په وخت کې مش مصالحه ملي اعلان سوالا آیا هغه کامیاب سوالا هغه ملګری چې پاکستان اجازه نه ورکوله پاکستان ایران او خپل امریکا په هغه وخت کې د اجازه نه ورکوله چې د صلح منسر شي او شت امریکا غواړي ګوري روسان روسیا په افغانستان کې اوس لاسوهنه شاید ول لري خوري زه که مخکدې نه چ امریکایان افغانستان ته راسي د دوی سره پروتوکول وش چې تاسو په مونږه مونږه افغانستان ته داخلسو تاسو به یو د کلاشګو فرمایم نه ورکوئ دا چې د دوی په مقابل کې کوم سیاسي پوینت روسان واخلاله به خبره ده او ایران پدې باندې پیګی چې چی کچیرته ایرانۍ وسله په افغانستان کې پیدا شي نو دا یو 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 خبره ده د امریکا لپاره او بارنده چې ډیر زړه په ما باندې اقدام وکي او بعض وخت شوم دي چې په ایراد کې یا په باز ځای کې د سی وسلي پیدا کیږي چې د ایران ساغه خویمنی نه دای په شوبیتوي نشي او سلامغه زړه وسله د درسانو د وخت نه پاتوین اينه شکل وسله ده زه فکر کوم زه ما اخیری خبره ده زه یو شی باندې مطمئن یم امریکه راغلی د پا پاکستان پر سي او ډير زر وې زه فکر کوم چې ډېر بې ترنجيخ کی ز په ديبان د هپکی ګم چې د پاکستان هغه عام وګړې پدې کې ځان منسي لکن هغه اشخاص چې ډېر شکاله افغانستان په وینه ولړلو هغه د دوی وردو کنهظاميانې بولې سیاستمدارانې بولې چې د افغانستان په مقابل کې هڅه را هم نظر لودو زه شخص سندې طرفدار يم او طالبان د دی باندې هم غاکوم چ Taliban او کتا سو افغانان یسته یی صلح ته کې نه یی تاسو زمونږ ورونه یسته موږ تاسو سره هیڅ مشکل نه لرو لکهن داغه پاکستان چې ډیرش کال په موږ باندې رشخند وی دی که ته باید په ټکه کې خوده لشي داغه پاکستان باید نور په هغه رقم ته چې د افغانستان سره دا ډیرش کال غ کړ د باید نور وضعیت په دغه رقم ته برخورد و نه کی دوی باید اصلاح شي د چ امریکانا افغانستان ترغلی د مقدمای امکانات خپله راکړي په سیستمات منکم خاغه له خو اخو فکر کوي چې دغه لوب نه به واقعن پاکستان په شیاکې پاتې یو داخل به کېنیوي چې چوریا څخه اشاره وکړه زه باور لرم چې داسبني زکه چې پاکستان په ډیر موراتا او ډیر زرانګیسره د لوب داسې ځنته په ګټه سرخی لك د اوس موږ یدې یدې په خو شپې نسره تقریبا نیمه نیمه شکې چې قتل مو چې دلته په پا پا پاکستان کې او تعول راځي حکومت تغیر کوي اته اته سیاسي اړیکات مات کی اته سیاسي اړیکات داسې مات کی چې د عمران خان ګوند دونه تقریا کیږي جاوید هاشمید مسلملیک کيو قاف ولاري ورسه جلسه ولاري چې عمران خان سره یو ځای سو نور دعذاب او قوي قوي عذاب اته سیاسي ملکي د کارونه دیل لپاره کوم نړیوال ټول نه پام بیرته ځنه واړه کی قوی اس به جوړ کی چې کا دوه انټرنټیف نظامی کودتا کیدې خو د نظامیان به قدرت نيسي ک نه هغه پلوی سیاستمداران چې د نظام پلویان دي یعنی د فوزيار تر لاس پوت سي دي هغه د قدرت ورسي اما په دغه معارض باندي دغه شاغل زرداری او یوسف زرزا ګلانی او شری رحمان په دې وغټل چې البرت خپل راغیز لید رسیدم ول ولاته برتي وخت چې پوره د هغه نجر امضا کوو جنرال پاشا اول چې تا په مارچ کې وخت پورې کې چې ته تقواد سوی دی تقواد سوی دی دی ته چې شخص دی تمدید اخسته دی ست تمدید بیا ورده و بیرته آرام کې خپل حالت راوستي د پختنانه د چې په توګه معمولو کې په کومو شرایطو باندې پاکستان داخل ویل رازم دلته پاکستان په پا اوسنۍ شرط کې بهترین ګټه وکړي چې کله زرداری مریس ټول دنیا ول چې بلار نور ناراضه غبلار په دبي کې شینځي منځور مې د طالبان اجازه گروپ په قطر کې باغزا کبلار او امریکایان سره مذاکرات وکړي دغه وسو مليارد دا دالر مليان دالر چې دوی ته ورکړسي دغه پیسې د اغل پر ورکړسي چې دوی باید د سړي کمپنيان شرکتونه د سړي د تولید کمپنيان چې سیستم تولیدول هغه وخت ختم سوی اغه ور باندې په دغه پیسې بنسو او په مقابل کې څګټه وخت په مقابل کې هر کانو هر موټر باندې 2000 دالر اولای اخ خو بیا ملکی چې 2000 دالر چې پیسې دول زر لا سل لا پورتاسو مواصفه کا د ور سل موټر د روباسي د افغانستان ترزي برته غ پیسې په هغه کې تکمیل کی دا د دي یعنی مشکله اقتصادي نه د اوسن شرایط کې د افغانستان فعلی چې ولې دا پرابلم رامن ستاسو څی ګټوري د اوس تاسو ګوره د د کله چې د قطار جلسات کړي یو شی به تزه به ارسکم چې د قطار یا د طالبانو د طول مذاکرات نه چې د لاس میشته نه چې د څلور کارکیش دوام دا دري د دا افغانستان یو پورت او بدیر پر قدرت او توانمن حيات د حکومت افغانستان اشتراک درلود. کله چې وېس کومه کاچو فو د لوړ کاچ ته کو پک مثلا زه هغه زړه په یرم او زنه انس موبایل هغه او تر پای پرم او هغه مذاکرات کې ګډون کوي دی اته یو مثال در کوم چې درې کاله مخکې په د ورځې مبارک مښتي په افطار کې جنرال نبي بسم الله محمدي وزیر داخلا او وکلاي پارلمان چې هغه وکیل صاحبانو سه وکیل دي نه دي په روجمات کې د شیخ خادم آرامین شریفان په مل مستون کې دوه اکشنول روبر وکي او وسم شروع ولته خو ا نو وغوا راس نو ته په هغه ته غوښتل چې سعودي عربستان کې دا خبرې را دم کړي مې څه نو ولسم شو هغه چې توه با غسرې دی چې ولسم شو رور جناب محمود قیم کړ ځای وو فکر کوي چې پاکستان په دې مسایلو کې داخله دی افغانان حکومت هم داخله دی چې دا سر داد چارو په خنې وزیر او سن عادت کې په ټول مذاکرات کې د افغانان آیات غدون لري او دا غدون او اته د عام در تویم چې دغه مناسبات چې د امریکایانو سره د د د طالبان نږدې توپ سوي دي د هم د فلبستان حکومت په لزل سوي دي او د دوی د الکو په ارتباط باندې سوي دي کله چې وسنۍ شرایط چې د غلط ول د چې دوی دون نږدې دي جنرال پاچا هم ځامور سوال چې دغه خیرات نه یته برخه زمو خپلم چې دا سنځي چې بیا د 3 ملیون کې یته ماته پات نسی یعنی دوی په ځان کې ځانور اشاره کړل چې څو ساغه طالبان نه دي تاسو خپل ویل چې زاکر قیوم دی اوس چې درې ارقیده اوس څه فکر کوي کله چې دا کسان چې په قطر کې دي دوی روغه وکړه درې ارقیده زاکر قیوم او د دې د کویټانه زوم دی ميرمن د کویټي کویټي یو شیخ لورده هغه یې حمايت کړي د کویټ لخوا او هغه نور حل کو زه یو شی ډیر مهم موضوع ده چې سلفيان چې په قطر کې حاکم دي د سعودیا سره مخالفت دي دینه جوړېږي په هیڅ وخت کې دلته یو ډیر وم دم باریکی دغه دی چې ولې ډیر کوشش کړی چې باید سعودي ته ولر سید مذاکرات او الته سلفیانو یو قدرت چې په قطر کې دی او قطر مرتاس مخیم په مجلس کې ولې چې قطر په څامن کې چې دی کمانډ نظامی دی وصن کې چې د مطبوعات او په اصطلاح د جګ په وسیله لري او چې چې دی 포 کون کې دي چې ټول دنیا په هغه باندې چې جنگ نه یې شروع شوی دی د مخ کې الجزیره شروع کړي تر دنیا پورې رسېږي نو په دې اساس امریکا یانو پر قطر باندې شميري او الته قطر کې امریکایي قوتونه هم ډېر ش موجود دي او نو ممکن دي چې کوم مشکل نشته او تاسو فکر کوئ چې باید افغانستان حکومت ورختا نیوي دغه خبرونه ځینې کسان په دې باور دي چې حکومت ورختا دي دلته د زمرد حکومت څه کوي اپوزيشن ورختا دي حکومت په دې ورختا نه دي حکومت خوده دي دونه مذاکرات کوي دي او نو ممکن دي چې د دې د حکومت نه هित لار نه لري تاسو خپل ورده چې کارا کار سفیر امریکا په قندار کې ول چې موږ هر کار چکو د امریکا د افغانان حکومت په مشوره دفتر پرنيزو او په دې خواته د افغانستان او سړی په ځین ول ورخه ته د تاسو په نظر اپوزيشن دا څه دي چې اپوزيشن یې فعالیت کسان چې غیر مستحق په چوربنده د 250 تر سوریلاندي چې افغانستان ته راغی د غوی تر سوریلاندي ټول چې کانیونیور کله چې ونیول چې ارسنک ورشکه یو حکومت هغه نسخه موله اوس ک طالبان راسی په هر شکل چې راسی حکومت کې اشتراک کوي راضی یا بل مناسبه کوي راسی د انتخاباته وسی په دا رېژیمور دې نور وخت پوره دې غټونونه کې غټون کې څوک دې طالب غټون کې پکوم پکوم ام یار باندې تاسو په حکومت سره څه <تصفح> فکر کوي په دا غلا سره کوم افغانان به وژل شي پلس کل نو کې دوی کړه دي 10 ملي چې دوی نه دي کوي په دا سره کل نو کې زمينه طالبان نو برابر کړي څومره خلک پینتاری همو کې وژل شي او زه او زه تکفيک وکه چې آیا طالب دلته اوس ډېر ټکی دي طالب القاعده او نړیوال قوتونو جنګونه دا ډېر ټکی اوس مثلا په دا سره کل نو کې وشه طالبانو دا جګړه کې رول نه درلوده ټول القاعده په جنگ کې الوه نه بخشيږي نو خبرل کیږي اتمان د ارچه عدالت او څارنې د افغانان خلک تبای و کار کړي او دغه پوزيشن په کابل کې دی په افغانان کې دی هر څوک چي دی دا پوزيشن دا, دا پوزيشن په مجموع کې نسې ګټلې د طالب د مو په مقابله کې منه کوم یو اساس سره بیا الټقال طالب په ګټ سرخیز د حالت نو دلته د وسنۍ شرایط کې زه فکر کوم چې ارڅونه کوشش ووسی چې دغه فرصت هغه حالت ورسیږي چې کيور بند اعلانېږي او د افغانستان په چا د مرګ نه خلاصېږي دا به به ترين نتیجه به د افغانان دولت خغه لږه منه دا درست ټول انسانان په ټول دنیا کې خو خاص تو په افغانستان کې ټول دي په لویان چې په افغانستان کې به سولره شي اما یو پختنه چې دا هغه دې څول باید په کوم قیمت باندې راشي فکر نه کوي چې چیرې وڅ طالبان سره سولې وشي د نړیوال افغان په فکر باندې درسته وشي سولې وشي اما یو بټ فرنګ پرې دی چې هر څړې په جګړه کې وي بچت جګړې لاله رې کله لاس کاله پنځه کاله افغانان تل ووجل بیا وحک درته وزیر کې وي په قدرت کې شریک وي فکر نه کوي چې طالبان راشي بل ډله بزن مساله کې او جګړه پکې وي واغ په بل روس بیا هغه ته وزیر کې جنازه په قدرت کې دومره ونده در کول کې خبره وکا بختيار سېم پرې دی و قطره باندې و قط به تو ویل شيزه کوي یو سات من دمدل لپاره کینو چې خلک جناب و ریاض سي ابناث دي زماده استاد پزایدي دا جنگ نن نشرونه نشرو دي جنگ د دیار لس او دريصل به نشرودي دا ستاسو سوال جواب دی دي دا دیار لس او بدريصل به کې چې کله د ځایر شاه حکومت وو حکومت یار صاحب استاد راباني دا نور دي دوی دي د دغه زنه پرارشه پصنکه وټه دوی د اصلاح ورکړه او راغله اوليني اشخاص دوی وجې د بټیکوټه لقدرې وله په دېار لسو څلور پنځوس کې شهید سردار محمد ابود خان دولت دوه کونړ کې اسمار ګل سولې او جولې او لسولې و د ناړې او غزيابات د نن چې په غزيابات کې طالبان عمله وکړه دا د دې علاقه داري وې د جنگ د اغ وخنه را شروعوږي جنګ ته تا طالب راښینو پاکستان ورته پاکستان عايسای د پاکستان ورته تا داخلي دکینه ولیدی یعنی بل <سؤال> هدا لیکنول دا دلتا دلتا. دا له ته کینه ولیدا داډالا <سؤال> مخکي طالب راغوس داخل کې پنشير تکلو ووس کټالب را ولی امریکای را ولی کایصای را ولی داډالا ورته بیا هما یکي خوراځي د خدای او د قران نوید د دل حکومت چرواکی جناب کرزم او ګوري مولا عمرم دی ګوري د حکومت نن له نور لاس واخلې دي جنگ جګړې نه دي لاس واخلې د حکومت نور اهل او خلکو تپری دي به ترخه خلکو تدی پری دي د حکومت من نکومه وریاسبڅو وخت لن وخت لک د کلمن جوابونه راکړی راته یو ته چې اساس په باور اساسي سنځ پاکستان دک طالبان دي ز مخکله چې ټاپوختنه فعاله هغه درځم هغه چې اوریاسه بیلچا پوزیشن ورختا ده هغه درځم بیا اساسی ستونزه نه طالب ده او نه پاکستان ده بیا څوک د تاس په ز وړم چې پاکستان په پراتلونکی کې ډیره کوښنه 1 ډالری او پاکستان تر اوسه کوښښ کوي چې ټول د سولې پروسه په پاکستان کې خپل انحصار کوي لري هیڅ وقته نه پاکستان دی خوب او خیال ته موږ رسېږي چې د افغانستان کې د سولې پروسه دوی خپل انحصار کوي او پتیرو لاسو کلوونه کې اساسا ملامتي په یو ضعيفه ناتوانه او پاسد دولت کیو او اوسم دستونزو اصلي مور په افغانستان کې یو پاسد دولت موجودیت او یو پاسد رهبرۍ موجودیت ده د بایسديسې په افغانستان کې لاس کاله جنگ وی د بایسديسې په افغانستان کې بيدويني توي سي او د بې بایسديسې په افغانستان کې د خلکو ماجی او مانويش ضمانه دي جان خو نوو حکومت ریاست تاسو ته چې پراتون کې یو پاکستان کوچني شي ونډه به بيخي که ما شي علاقه فکر نه کوي چې قضيه برعکس نشي د پاکستان ونډه وضعیت شي هم دا اوس پندغه میزونه کې کارپوهان او تاس باندې اشاره کړی وی چې په حکومت کې دا څو کسان دي چې د پاکستان لپاره کار کوي هغه کسان په ځای او دا څلکی چې د طالبانو ترشام د پاکستان لسوندي هغه هم دوی توضیح کړ یو ټیټ کسان چې د پاکستان ضد فکر لري هغه وی خسرل ته کړ بیا خو د پاکستان لاس پر شي چې ډیر مهم ده کنه ګوري سعودي عربستان پاکستان او د افغانستان او سنای مشرطوب د دري وړه پدي پروسه کې خاصه کړي او هغه څوک چې د دري وړه مخالفین دي کوم سي ته خو خو کې سي به شریک کړي هغه قطر ده اصلا ابتکار الټو ورکړل شوی ده او زموږ په ان باندې په دویمه او دریمه مرحله کې دا ابتکار د ملګرو ملتونو سازمان په غاړه اخلي او زغم ګراند دوستو غوړنځ چارې او چې کده د حدپ له سیاسي پوزیشن څخه ملي تلافي دا په هیڅ ډول باندې ورخاتانه ده سره لدې چې ورخاتانه ده په افغانستان کې هرنده و ملي په خلای نه او په افغانستان کې هرنه و داسې پروسس خچدي خبر او تر پر بنسټ باندې په هیوات کې سول او سبات تامسي او په افغانستان کې اجتماعي عدالت پالیسی په پا بشپړ ډول تاملاتړ کوي او په دې حق له ځانګړي طرحه او یا لري سیاسی شت دا چې اجتماعي عدالت به په نظر کې نشي اصل کوم غوړو چې سولې په افغانستان کې کمی سي دادي سكي یو مخته هیڅ وخت سولې په افغانستان کې بدون د اجتماعي عدالت نه سي پلي کېدلای او هیڅ وخت اجتماعي عدالت بدون د سولې څخه مايست نه سي راتله لای نو دلته سياسي اپازي سون غوړي چې په افغانستان کې یو عادلانه سولې مايست راسي او د عدلانه سولې درا تک په خاطر باندې په افغانستان کې له هر نو خبرو او اترو څخه د پدې ترناله خنسته زموږ زموږ امید دی راتلونکي لپاره ده فقټ ولم چې یو شی عرض کوم حامد کرځای داسې نو سوله چې دلته یو میلیون انسانان په تیرولا سکالو تو وجهي چې داس ماعکر و وجهي دي زره دې په مقابل کې مسؤلیت نه لرمه دلته نیملول کندی دي دا د خو زموږ کمانډانانو میړونه وجهي دي دوی په مقابل کې زموږ مسؤلیت نه لرم نه دغه یوه ویلونی سنان چوبز اوجل سوي دي افغانستان د خلکو مادي او معنوي شتمنه چ پناسه وي ده دي ټول مسوليت اساسا د حامد کرزي په غاړه ده او د سويله شو د حامد کرزي د افغانستان د خلکو په وینو کې او په پاسات کې ډوب شخصیت ده ډیر مننه کوم تاسو ټول چې په باس کې ګډون وکړ او هم چې د افغانستان هر څوک مسوليت لري واقعا اما مسوليت مرنس کولې په شخص باندې اچو دا د ډاکټر عبد الله عبد الله نش په پای فایل تر بل او بته پر ټول په دغه ټول فساد کې اخته او افغانستان د خرطلاو قرارداد امزا کړی د افغانستان د بربادي او ناتوانی او بدبادي کار اجرأ کړی او سم په حکومت کې موجود او بیا اپوزيشن په حکومت کې موجود درې د نجیب جوړ کړی هاي عامد کرځي یواز ځالم دي د افغانستان کټول دي قضاوت به ملت پر يرد چې ملت د قضاوت وکړي ورسته چې څوک ظالم وو او څوک جابر ګور چې خغال کرځي دا کس اغه یو شخصن ده اغه یو فردن ده نو تاسو نه زمور اوسه اغه شخص باندې اعتقاد یعنی پښښټ مده زانتره شېچم حور바이 او ات... رئیس جمهور mesti kede le de tiro laskalon na khwal po muqabil ki we che zim masuliyat na laram tabiyatan har amal chi sar tarasida le da reis جمهور de po muqabil ki masuliyat lari aw jawab awat yani cha chray awarkada da haq amle cho na pxt na mokri de ana tabiyatan دینمنه کوم سره ټول چې په دې باسکی مګډونو کېډ کور مودان قطر موندستان زموږ سره ښه خبرونه په همدې ځای پاتره سيګي تر بیا د خدای په نام